الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون خبير. سورة بقرة 265 نمبر آیات تے. ومثل الذين او مثال دا اغو کسانو ينفقون چی لگئی اموالهم مالون اخپل ابتغاء مرضات الله د پارا د طلب کولو د رضا د الله وتثبيتا من انفسهم او د پارا د یقین مضبوطولو د خپلو زلونو او د پارا د مضبوطولو د زلونو خپلو كمثل جنة نو مثال د دوی پشانت د اغا باغ دی بربوة دسی باغ چی اغا پلوڑا باندی پشانت د اغا باغ پلوڑا اصابها وابل چی ورسیگی اغیت تیز باران نفعتت اکلها ورکی دغ باغ میوی خپلی ضعفین دو چند فإن لم يصبها او کورتون سیگی باران ان دیر باران وابل غټو ساسکو والا باران فتول نو پشم داغه د پاره پوره دی په میوي ورکولو کې والله بما تعملون بصير او الله په هغه څه چې تاسو کوي لیدونکی دی. مخکې د ریاکار او د هغه کس چې غصباتول او تنګول کوي په نفقه کې د هغې مثالو او دې آیات کې د هغې مقابل کې چې یو مخلص مؤمني او نفقه کوي نو د هغې مثال بیانوي. مخلص مؤمن او ریاکار. د ریاکار مسلمان د صدقې حال خو مخکې بیان شو چې په هغې باندې هېڅ اثر نه مرتب کېږي، څه نتیجه نه ورکوي، څه فایده نه ورکوي. د هغې مثال داسې دی لکه سړی چې په یو کمر باندې دانې وکري نو هېڅ فایده نه ورکوي. او باران چې ډېرېږي باران ښه شی دی خو ده ته ښه نقصان ورکوي. هغه ګټ بلکل صفا کړي او هغه دوړه او خاوره او دانې ورڅتې ختمې کړي نو د قیامت په ورځ د دې د صدقې دغه حال له هېڅ ورته نه میلاویږي. لکه په کمر یې چې د کروکر دپاره دانې اچولي او چې مؤمن دی او مخلص مسلمان دی نو د هغې د صدقې مثال داسې دی لکه د یو باغ او داسې باغ چې په لوړه باندې
او په لوړه ډېره کوي چې باغي نو په مقابل د هغه باغ باندې چې هغه د ځمکې په لاندې حصه کې وجه دا ده چې لاندې نور پې نه لګي بدبویانې ماشي نو هلته فصل ښه نه کېږي او چې په لوړه باندې هوا هم پې لګي د هر طرفه پې نور لګي میوې ښه او زیاتې ښه میوه ورکوي او زیاته میوه ورکوي او زیات فصل کوي او بیا چې ورته لا باران هم ورسي ښه په تیزه پې باران هم کېږي خو داسې ځای دی که باران ونه هم شي نو د هغې دپاره دغه شپې دغه پشم کافي کومه پرخه چې د شپې کېږي شبنم چې ورته وایي بس دغه پشم چې پې وشي دا هم وله کافي دی په فصل ورکولو کې نو د مخلص مؤمن د صدقې مثال داسې دی لکه د لوړې د باغ د چند میوه ورکوي نو دې آیات کریمه کې دغه مثال ذکر کېږي او په دې کې هغه شرطونه دي چې په انفاق کې دي ته هغه ایجابي شرطونه وي چې کوم پکې پکاري مخکې خو هغه شرطونه چې هغه نه پکار د هغې نه پې پکار ده چې دغه دې پکې نه وي اثباتنه دي نه وي تنګول دي نه وي ریاکاري دي نه وي نو اوس وي چې د دغې سره سره اخلاص پکار دی چې د الله د رضا دپاره وي او مقصد دې پکې د الله نه د ثواب امید وي نو هله به ستا دا صدقه فایده مند وي او فایده به ورکوي معنا حاصل معنا دا چې ستا دا صدقه او دا انفاق او دا عمل دا د ثواب په نیتي دا په عادت باندې نه دا عادت په بنا ستا عمل نه ځکه عادت او عبادت کې فرق نو چې ستا عبادت او عادت دې نه وي ځکه عادتي کار کولو باندې الله اجر نه ورکوي نو الله فرمایي ومثل الذین او مثال د هغو کسانو ينفقون چې هغوی خرج کوي اموالهم مالونه خپل خرج کوي مؤمن شان بدل چې هغه به ورکړې والی نو څه به ورکوي اموالهم خپل مال به ورکوي پردی به نه وي اوس نه چې پردی ګډو د شکرانه کوي نو بیا خو هغه هم الټا د ده دپاره تاوان دی نو بار بار خپل مال تذکره ده خپل مال لګي که د بل مال هم د بل په اجازه باندې بیا هغه هم بیا خپل د پکې خپل عمر ثواب اجر میلاویږي د څه دپاره کوي ابتغاء مرضات الله دپاره د لټولو د رضا د الله د رضا دپاره یا منا خرج کوي په داسې حال کې چې دوی لټونکي د الله رضا الله رضا پې لټوي بس مرضات مصدر میمي دی رضا معنا ده الله رضا پې لټوي بس مؤمن دی که لږ مال لګوي او که ډېر لګوي خو د الله د رضا دپاره کامیاب انسان دی نو وتثبیتا من انفسهم او د پاره د یقین مضبوطه د یقین د زړونو د زړه په یقین سره لګي وتثبیتا من انفسهم یا معنا دام د چې د پاره د تثبیت او د مضبوطوالي د خپل زړونو او د خپل دین دې سره خپل زړه مضبوطوي خپل دین ور سره مضبوطوي ایمان ور سره مضبوطوي ځکه د انفاق سره د انسان زړه مضبوطیږي دین یې مضبوطیږي د پاره د یقین د زړونو نه د زړه په یقین سره لګي د زړه د یقین د لګولو سره معنا دا ده چې په اړه کې یقین دی چې ماله به الله په دې اجر راکوي الله به راله پې ثواب راکوي په ده باندې پوره یقین او عقیده وي ځکه الله عز وجل د دې
دغه فائدې ذکر کړل او په هغه باندې عقیده او یقین وما انفقتم من شيء فهو يخلفه او خير الرازقين الله صدقې سیوا کوي الله د دې عوض ورکي د چند ورکي دنیا او آخرت کې ورکي نو لمګنی معناګانې دي تثبیت په معنا د یقین او د تصدیق او د احتساب په معنا راځي چې په لونو کې د ثواب نیت کړی څنګه چې د نیک اعمالو د پاره په شرطونو کې دا ذکر کی نو د سی وایا مثال د هغه کسانو چې خرج کوي مالونه خپل د پاره د لټولو د رضا د الله او د پاره د یقین او د وجه د یقین د زلونونه د وجه د یقین د زلونونه د وجه د لټولو د الله د رضا نه او د وجه د یقین د زلونونه د یقین نه لګي نو کمثلی بربوتین نو پشانت د مثال د یو باغ د بربوتین چې په اوچلوړه باندې مثال د باغ د لوړی د باغ دی ربوا اوچت زیته وی لوړی ته وی ډیره کوي ته وی اوچت ډیره کوي چې یو باغی اصابها وابل چې ودسی باغ چې ورسیږي هغه باغ ته وابل غټ ساس کوواله باران ډیر باران ډیر غټ ساس کی باران وشي نو فاتت اکلها ضعفین نو ورکی دغه میوی دغه باغ میوی ورکی دو چند اکل خوراک ته خماره دی میوی او ثمری ورکی ضعفین دو چند ضعف هم دو چند ته خو بیا د ضعف کې دا تصدیه ده تاکید د تکرار دو چند ډیری ورکی دو چند میوی ورکی نور چې مثلا یو بل باغ دی هغه شل منه کوي د قمر ځمکه نو دغه د هغې په نسبت څلوېښت منه کوي زیاته ورکوي ځکه چې ځمکه مزیداره ده همواره ده نو دغه ستا د زړه مثال هم د ځمکې دی چې زړه دي برابري اخلاص پکې د الله رضا پکې څومره چې اخلاص ډېري نو بس اجر او ثواب هم ډېر دی دا مثال الله عز وجل ذکر کړي بیا الله عز وجل فرمایي که چرته فإن لم يصبها کورته ونرسېدې باغ ته وابل غټو څاڅکو باران د هغې سره تشبیه ورکړه چې ډېره صدقه ونه کړي لږه شانه مو وکړي نو فتول عربي کې شبنم پرخه پښتو کې پشم چې ورته مانا هغه معمولي د شپې هغه معمولي څاڅکي او پشم هم وله کافي دی فطل یکفیه فی ایتاء الضعفین بس دغه لږې اوبه هم وله کافي دي په ورکولو د چنده میوو کې فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير او الله په هغه څه باندې چې تاسو کوئ لیدونکی دی ترغیب دی په انفاق او په عملونو کې نیتونه خالص کوئ ځکه الله خو ستاسو زړونو خبر دی تاسو ییني او په دې کې تخویف او یرم ده ولې که زړه دې خراب وي الله دې په زړه خبر دی نو د هغې نه هم خبر دی الله بدله عذاب درکوي بیا چې زړه دې ریاکاري پکې او د اجر او ثواب نه محروموي دوباره ترجمه ومثل الذين او مثال الذين د هغه خلکو ينفقون چې هغوی لګوي اموالهم خپل مالونه ابتغاء مرضات الله د وجه د لټولو د رضا د الله ولی لګي د وجه د لټولو د الله د رضا د الله رضا لټي او یا یو دغه شو یا دا چې لټون کی د الله رضا لره وتثبيتا من انفسهم او د پاره د یقین مضبوطولو د زلونو د پاره د یقین د زلونو
یقین مضبوطولو د خپل دین باندې په ایمان پر زړه مضبوطی نو کمثلی جنتین پشانت د مثال د یو باغ دی بربوتین هغه باغ چې هغه په ډېر لوړ باندې په ډېر کې پوچت ځای اصابها او رسیږي هغه باغ توابل غټ ساس کوله باران فاتت نو ورکوي دا باغ او کلها میوې خپلې ضعفین دوچن فإن لم يصبها او که ورته ونه رسیږي د غټو ساس کوله وابل او باران فتول نو پس پوره کېږي د ده دپاره دغه پشم والله الله بما تعملون بصیر په هغه څه باندې چې تاسو کوئ لیدونکی دی أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين